دا خوراک کې دی لذي چکن هم ورکو انډي هم ول استاد مخ کې ورکو فرست ټایم ملو شوی دی بلیک مامبا سنیک خطرناک ترین مار دی دا د چاکو لګو دا د زهر ترانسپورټ شو جی دا دوغه خو پیسانو خوړنه ما شاء الله دا کم تاګه دی استاد دا چې ما یو جرنالیست نه لیدل چې اگر مار دا چې پټاټ ګره خو مې کستا دا مار مو چې کیږي شي دی د خفګانه مرشي دا ګورې سب جان سے غزن نظر ماتو کینګ اپ دی سنیک سب جان سے ویلکم ټو پېښور بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو تاسو به کتری د پروگرام په شروعات کې دا چې کومه پرندې دي کوم ځنه اور دي دا سونه واړو زاګ دي دا سونه خوشاله دي دا تاسو ګوره سپنجي دي پای کې برا سیزن دي بالکل د پیښور یوازې نه چړیا ګر ته قدرمنو موږ په دې باندې مخکې مو پروگرام کړو او په هیله د دې باندې چې دا ځای نور هم روان شي دا دې نور هم تشهیر شي او ځکه چې پچا پیر چل کې خوشاله د خفغان نه علاوه سم نه ښکاری او په پیښور کې بیا دا د ریفرشمنت بهترین ځای دی نو نن قدر منو په دوم پړو کې زرا لما دلته چې کومه ماران دي دایي قسمونه اج د هغانې پرتي دایي قسمونه د دین اړه بلا اړه نمانان دي نو خبره چې لړم شو تاسو بلې خاندلې می قدر منو غب شو په دې باندې لګي رسول جانگیر بای مونږ سره دار ولاړ دي دا د دې چې کوم برانچ دی کوم ځکه چې ماران وغیرہ تاسو ته چړي اگر تر شي ګور را ګوري نو د دې د خوراک ښه کو د دین نه غدا شو او د دې د پالنې چې کوم ذمہوارې نه غپ رسول جانگیر بای باندې رسول بای السلام علیکم سر السلام علیکم سر جی سر نن من شال لذیذ سس ګورو ها جی ای سب جان سیو هو مون تاسو ته ویلکم وایو مهرباني ډیر شو پرموټ کړو او لکه تاسو خو یو جرنالیست سیستم دی او هغه باندې تاسو خپل جدوجہد کوي خو فص افلاک مونږ دا دلچسپی اخلو چې رئیس سب جان سیب خو اوسه پورې د انسانانو تخلیق کولو او دا هغه یو هغه کول خو اوس له حیواناتو تر هغه مونږ چې تاسو ته دی مونږ یو اویرنی شو درکو او د انسان فطرت او دا تاسو مطلب دی چې ټول وزټو کوم قتل خو مونږ تاسو ته نن یو نوې تفصیلی غونډه ویزټ پي او هغه کې به تاسو ته مونږه د دې پرفارمنس ښکارا کو چې انسان څه دی مار څه دی د انسان فطرت څه دی د مار فطرت څه دی نو پاره مونږ ته موست ویلکم او تاسو مونږه ډیر خوشاله شو چې تاسو زموږ خواله رااله ټانک یو قدر منو بسم الله کو رازا او ګورو چې رسول جانگیر بای کم مارته لاس کوي مونږ سره اوسه جانگیر بھائی جی سر پدیمه پی کدی تاسو وای دا ای سب جان سیب دا سنیک چې کوم دی نو دا د پاکستان نایاب سپیشی دی او دا بے ضرر دی دا دی وخت چې کوم دی نو مونږ سره دا پایتن دی د دې مونږ سره وای د دې بچی به مونږ تاسو ته خایو او دا چې کوم دی لکه نور انیمل چې کوم دی نو دا یو نان سنسیبل دی مار رانی ول مار انډل کول دا یعنی مار کیچ کول چې کوم ځکه دا یو آسان کار دی خدا چې کوم ټیم کې تاسو په قبضه کې راشي او کېد شي نو د دې سروایب کول او د دې خوراک او د دې مینټین کول دا یو ډیفیکل جاب دی دا خوراک کې څه کوي دا خوراک کې دی لذي چیکن هم ورکو
انډې به مولا استاد مخ کې ورکو سوټې مخراک دا جی هفته کې دوه پیری دا پاکستان دی کده بهر دا جی د پاکستان سنیکس دی او دا د سونو عمر دی دا دی وخت کې چې کم دی دا یو زما لاس کې چې کم دی دا دریو کالو دی او دا تی غاړه کې چې مې دی نو دا د پنځو کالو دی او دا مطلب دار چې دا داسې لګ بګ ټول یعنی ایج د دې کم دی رسول بای دا سونه ته رسید د عمر ته دی میکسیمم 25 ایئرز ها 25 سال دا غټ هم شتا چې کم اج دهای یغی ته سو هغه اجګر وته وی اغه هم تا نسل له دا زماري غاړه کې پروت ده تا نسل له دا چې کم ده دا خپل شکار چې کم ریکوایرمنت دي دا پوره کوي نو دا ځنګل کې د خرګوشه پوره او لکه دا چې غټ سپیشي د دې ایج زیات یو لنګت زیاتی نو دې بیا د چيله بچې مرانی ولې شي غم خورې شي خود دې په دې رنګزونو کې لکه دا سی یو اکټیویټیز دا چې دا زیات تر خپل په مسلز باندې دا خپل شکار راټین کوي هغه پرسکي او بیا د دې خلک یو پایپ غونټه کې دا غس چې کوي او ځان ته راکاږي خو اوس خلاچی کنه چې اکچولی دی وخت خدا پټس دی کنه او هایبرنیشن پیریډ هم دی دا ګور تاسو لاس لګوي تاسو څنګه فیلینګ کیږي یختي کې ګرم دی یخ افټر 20 ډیز د پراپری هایبرنیشن دا پیریډ یې سمري هایبرنیشن 90 ډیز 90 ډیز کې د دې چې کم روزمره خوراک وي او هغه موږ دغه کونو ګرمیانو کې د دې زیات خوراک کوي او یخنیانو کې چې کم دینو دی له موږ انډه ورکو دغه ټیم کې چې کم دینو دی د خوراک موږ هاب کو بیا ته ته زلاس چولې شم خ خ خ خ خ خ اته اخونه ویستې کسي صاحب شته پکې نو یاري کې ته نه رسول وای ډیفیکلټ چا بیا باندې نه پات نه اوس د دې غاخونه جی دا د دې چې کم دی کنه دا یو ګامز جوړ شوی دی دا چې کم دی دا غاخ دا خلک چې دلته راشي مونږ ته ویزیټر راشي هغه وی چې دا مار رونی سي دی نه خو غاخونه وستی نو دا زهريله غاخونه چې کم وی کنه نو ا هغه دادی دا یو بس دا نقصان ا مدا نقصان دی کنه دی وجه نه مونږ ته لګا دی یخنه موسم کې ماران هم نه ملاویږي او دا ګوره دا په دې دین دې کې دا سیرنج غون ته کې ډریپ سوري وی دا دوه غاخونه دي خو ګوره او دا مار چې کم دي کنه ون اکچولی 160 تیت د دې انسانانو دوه ډیر غاخونه دي نور نه مل دوه ډیر غاخونه او د دې 160 خو دا دوه چې کم دي دا د لکه د کلاشن کوپ مثال دی دی خو ګوره دا چې ریموو شي ا دا مونږه کټ کو افټر 10 ډیز کم بیک ها نو دا گیم دې کې دا د غیلا کا دا یو ډېر ډیفیکل او یو ډېر نازک نو سر بلیک کوبرا دی دا جی بلیک کوبرا دا ګور دا زهر سپیډ شو دی خو ګور دا زهر دا کتری وروته دا ګور وتا دا کتری دې سپیډ کی دا باډي کې چې د کم ټیم کې انجیکټ کی کنه نو دې ته وای نروس سیستم دا با کوي بالکل نه نروس سیستم دې سونو وخت لګي د انسان په مړه کېدو کې شي چلو نه پاس یو ګنټه دیتا لکه دا سنیک چې کم دی دی کې ایمو ټاکسن دا د نیرو ټاکسن دا ډایرکټ چې کم دی نو دا برین کم نسونه چې هغه ډیمیج کی او دا یې دا دوه غاخونه یې ماره دا دوه دا چې تاسو ته موږ یو ناشنا سپیشي خایو چې دی ته وي جی کو لیپټ دا ریپټایل کې راځي دا خو چرمخ کې نه دي دا د چرمخ کو نسل دی خو دې ته وی لیپټ دا زهريله دي دا هم زهريله وي او دا چې کم دي دا یو نایاب مونږ ته ملاو شي دي دا کوم وته دا جی پاکستان کې وي او زیات تر دا دی غرونو کې وي دا ریپټایل کې راځي دل خوراک دا انډا ورکو دا بچی چې الله چې د دې دا د خپل دا گرپ ولګی دی خو دی خو ګره دا ان هغه بایټ یو کو دا ان دا زهر وګورې دا زهر وګورې زهر را وېس لاس کی دا سی وی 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 نه چې له ها بالکل فرپ نه هې کو بس
کم یو مار براته خېجی دا پاکستان کې مونږ ته یو فرست ټایم ملو شوې ده بلیک مامبا سنیک خطرناک ترین مار ده دا چې دا سنیک په ایشیا کې دا ټولو نه زهریلا مار هغه کې دی ته افریقا کې نه دا بلیک مامبا بلیک مامبا افریقا کې خو دا مونږ ته د چاغي بلوچستان نه یو ملو شوې سپیشي او دا بلیک مامبا دی بلیک مامبا دی نو دا چې کم دی نو د دې د مسلز مومنت چې کمینو دا ډیر تیزی او د دې د خپل هغه چې کم دی خپل شکار دا ډیر زر ایکسپایر کوي او بیا دا زخر تیز زهر ډیر زیات تیز دی نو دې خو ګوره د دې موږ سره فرست ایټم دلته اویلیبل لے او لکه موږ له سخري دلته موږ جی دا چرمخ کې ورکو بوله سګنی سی بس هغه لګیرو کنه د دې موږ ته ډیر زیات لغه صرف چرمخ کې دا صرف چرمخ کې خو دا خلم د نتوره ده ندی تا ځکه لکه یورپ خلک دی ته وی بلیک مامبا بلیک مامبا خلی تک خله باندې ګوره شکار یری شکار خلی لګه کتی شو ولې نشی کته اذر مونږ تاسو لګو ګوره خطرناک ترین مار اٹ از موست ډډلی سنیک او سب جان سیب زما خواله راغلی دی د ته بزنه هغه انډورچر شو خیم چې مونږه د احساس دی خبره دا د چاکو لګاو دا چاکو لګاو ودی نیچی چی کنه دا به زهر داده ته زوس خیم کنه دا سی ته پاکستان هر یو مداری او ډاکټران ز چیلنج کومه دا دی راشي وماتری دا سی پریکټیکل شو خای ها نن ودی نیچی چی کوره خیم نه توس کنه ور کم نه کې ترا پغاړه نشي دا بس کو ګوره کال کوره ک دی بریب دا د زهر ترانسپورټ شو جی دا دوغه په پیسانو خورنه دی خو ګوره انسان چې کم دی د مار چې کوم سای کی دا ډیر زیات چې کم دی نو دا چې په برین باندې سرو کی او د هغه نه ډیمیج کیږي سای کی دا په دې باندې ډون شي چې دا یو موته وي چې لکه تاسو چې چې مارو خړېله مارو خړې ما غتی دا غیر یمړ کی هغه یره وغه دې شه تغي دومره دې چې هغه دا غي د لاسه ایکسپایر شي جونز را دا چې کم دی د دې پترت تارې چې دا خپل ماحول کې وي نو د دې خواله چې ورزې د دې یو ډېر زبردست موومنت ته او د دې لکه یو چلانګ وې یو هغه باندې د خپل شکار رانی سي او د خو ګوره یو نظر ماشاءالله دا کم تاګې دی استاد دا ساده دا چې دا دې پس خطر کې شي او دا دې اگریسیو شي اگریسیو شي تاسو د مار دا ساور دا دا ځان سمره دا الله تعالی قدرتونه دي نو خلاهم او اندازهم دا دې ته وي یونیک کوبرا او درمنم وته وي دا دې مار چې کم دې دا ما دلته کې ونیو ا دې ریګي سایت کې تاسو نیول ا دا مونږ ونیو او د دې چې کوم دې مونږه لکه یو ډیره خو کوالټی ده دا مار چې کوم دې دې د کوبرې سره د دې ریلیشن شپ کیږي حضرت وای چې دې چې چل میچل کوي دا کم نسل اوسه شه دې سره دا دې ته وای درمن خو د دې یو قهوت ته او د دې یو ډیره دا جوګیان خلک چې کم د دې مارانو کار کوي نو هغه وی چې د دې د کوبره سره ریلیشن شپ کیږي او د دې دا خاصیت خي چې د دې د جبم توري او د دې د فیلینګ دا سی وی چې دا یو زهريلا مار دی خو په دې چې څنګه مونږ تاسو په مار باندې ځانو خړو دا سی مونږ خپل سر په تلې کې اخې دی خو بیا مونږه مطلب چې دا غسر مونږه مارانو سره زمونږ یو جنون جوړ شي دا د مارانو د کیسه کې د کده سونه مودې راسي په دې ها د مارانو کیسه کې خو زما دا به وې مچ دا زما الوداعي شو دا او زکه خو ما تاسو ته انتظار کول خو زه ویزټ کوم زمونږ نور پارک دا څه مطلب دا شی پرې دی ها بس لکه ټول کور کې زماز وی چې کم دینو غاله می دین دی او هغه وی چې بس خو زموږ خپل یو جنون دی سره یو شوق دی نو د دې مظاهره نه پس په رسول بای په خور چې دی اگر کینی بس ګورو وکنه نو ځان له چته یو سیستم پیدا کړه
نو بس سسٹم دار چے بس کور کے بماران کی دونو ناستا شو تو دبدل تک بعد اپری گی او تاسو یہ تخبی ہاں منگا پزلے بعد غریب آباد تخبی شری تزیرا ہاں کلی تخزم رازم ہاں نو دا بیا تاسو تم برو واڑو ول تک کور کے بعد ماران ماران بیا اوساتو تاسو تب انٹرٹینمنٹ کو ہاں ڈیرا مہربانی اصول بھائی ہاں ہاں دیو وخت دا زہریلا ماری سب جان صاحب چې کوم دی نو دا ګوره داسې بہادر جرنلسٹ چې اوسا پورې د انسانانو تخلیق او په فطرت کې ځان په خطرو کې اچولې او زمونږ خواله راغې داسې ما یو جرنلسٹ هم نه لیدلی چې هغه مار داسې په ډاډ ګیره خو اٹ از ویری اگریسو اور ویری بہادر مین یار داسې زبردست مہربانی الله دې خوشاله کا مونږ دونه غمونه والی مې کستا دا مار موچ چې کې شي د خفګانه مرشي ډیر ډیر مهرباني قدر مونږ په خبر چړي اگر خپل واړه زګر راوستې شه دا د زده کړې هم یو ځای دی یعنی زه ما دا دویم ویزټ ته دریم ویزټ ته دلته ډیر سیزونه دا سری چې هر یو شوکیس کې تو درې کنه یقینو کې چې د سټڈی پرپز لپاره راځي انټرټینمنت یا د تفریح یو بل یو وخت او که زده کړې راځي نو دا خلک ولاړ دي نه تاسو کول شي چې را د مارانو کې دا سری دا سری دا سری دلته کې بلا نور پر هندې دي تاسو دا غي معلومات دي چې نه غشتي شي دلته کې تاسو خپل سټڈی حواله سره هم ډیر ستر لا سکول شي د پیښور چړي اگر او نن قدر مونو د مارانو حواله سره مونږ رسول بای سره خبره ترې وکړه او دا نور ملګری هم ولاړ دي مونږ دا غي هم ډیر زیات شکر گزار یو حسین بای تاسو ډیر مننه اسد بای دي او کاکا جی تاسو نوم اسلم بای تاسو ډیر مهرباني الله مو خوشاله راشي ماران چکم دے دا ڈیر زیاتی کول بلډټ د دې دا وینه یخی نو دې ورځو کې مونږ دې ته زیاتې دا په کوم علاقو کې دا پاکستان تمام علاقو کې خو مار دې دې ورځو کې کوم دې نو دا پټ شي ټوله دې یخ نه دا وځي کنه دا مار چې کوم دې نو دا یو مونږه لایو شو کو او اس شکم نشتا چې د دې مار نه زهر وتی دي د دې زبا کې دغه خونه مې ته خور زده ته دغه خونه مخېمه او دی وخت دی تا کوبرا وي ها دا جی کو بلیک کوبرا دا وی هغه منجيله مار دی ها جی والا مار دی سوري والا مار دی نو ګوره دې د کولا ته ګوره کنه ګوره رسول ګوره نور انیملز چې کوم وی کنه نو هغه سنسیبل وي هغه به تاسو سره مانو شي تا به وپیژني کې شیر وي تاسو به شیرانو لم لاړ شي خو د دې پترت دارې چې دا یو بالکل شهور نه لري مطلب دا لري ګور پاسانه پختو کې چې د مثال بي وفا یار دي دا نه خپل په ټیک دم داسې راکنه بالکل ها بس 40 سال زمو شو او دا سې انټرویو ما چاله نه دا ور کړې خدا دې سب جان شه په خوشاله کې او مونږ یو الوداعي شو کو او ډېر بس راضي دا فیملی زو راواله رسول بای اته تاریخ خان راشه او ته پراتی دي ته دا راواله دا ګندی چې د دې اندوان خلک چې کوم دی یو ډیره پوجا کوي او د دې پروټیکشن چې کوم یادې نو دا د له پی ور کوي او پی هغه دوران کې سکی لکه و بچي سړې دا کې و بس سمج کې نو پترت کې د دې نشدې ته ځنګل کې پی نه ملاويږي او لکه داغي انډینو خلکو یو خپل روایت دی یو خپل لغت او باقدر دی عبادت کوي ها او دا مطلب دا نه چې سنسیبل نه دی دا بالکل هیڅ سنس نه لري خدا دې چې لکه د یو عام انسان په نسبت باندې زم ډیر زیات خوب زده مدینه ولې چې داسې په ډاوټ کې زما ډیره بیرې د هسپتالونو چکرونه لګولې د یو عام انسان د پاره او زما د پاره هم زهر دي او زاله د حفاظت کو رسول بای یو جهان مننه شکریا جی شکریا دې فراشه شته دې هم مخه ته وځري دا ګورې سب جان سے بزن نظر ماته کینګ اپ دی سنیک سب جان صاحب ویلکم ٹو پشاور زو ډیر مهرباني ډیر مهرباني ډیر شکریہ ډیر مهرباني ودرګه کار مار اسسټنٹ منیجر
اسد خیر نه ډک اوس نه یاره میجر اسد غار کې خیر ګیر کړه مې یوسف جان لاله نو ګورم یو وختم کوبرا ده بل نه ډیر وخت واغشت مې چې چلی خدای ما کې چې خپل خوښي مې رسول بھائی بس آخری خبر ہے سر کوما بیا قدر من مخکزو او تاسو ته پړنګان خایو پاغه هم سر ان شاء الله ایکسپرت په موجودی لکه در رسول بھائی پشن او خبر یو پکای وای خل خو دې سر و ما و سر دې سر لګی کنه ته به مارانو نسیز دکې بس مارانو نه ما سر جی دایز دکلو چې دا زما الودای شو او دې کې مطلب دې چې 40 سال زما پوره شو په 40 سال کې د مار او د انسان فطرت لکه ما دا فیل کو زما د دن ریزولوشن چې کنده دا ریزلت ورکي چیرې د مار نه انسان زیات خطرناک دی ها لکه دا سید پترت دی د مارانو خپل یو هغه دی خو هغه نه دی چې د بلیک مام بس زخري وایزه چې چا خوړل نه غزه خرو خراب کړم دا سی خبره بالکل صحیح خبره ده ها او بل دا خبره ده چې زیات تر چې کم دی کنه مار او انسان دا مار چې کم دی دا د انسان نه سل فیصد یریږي او مار چې کم دی نو دا د انسان نه اویا فیصد یریږي او زما چې دا دومره جهت وکړو نو دا د مار نه د انسان د پاره تحفظ او د انسان نه د مار د پاره تحفظ د پاره ما دا جدوجهد وکړو او په دې کې ما ته دا اندازه وشوه چې را ډیر زیات چې کم دی نو ډیر زیات پاکستان کې بے ضرر ماران دی او ډیر کم تعداد سره زهریلا ماران دی ډیر ډیر مهرباني الله دې خوشاله کړي ډیر شکریہ